زیڑی پگڑی زور دی من لائے دا دنیا قائدہ لاریخ کولا قائدہ پتا نازیگو لاریخ کولا قائدہ پتا نازیگو اوردن کو دا خکلی و پزڑ پوری ترانا په فرمایش تعالی که هر یو ګران محترم رور محمد ریاض محمد الیاس امداد الله جبارخیل سپیشل فرمایش کړه دا شفیع الله بیزرخیل په اوازونو لکه هر یو فدای جمعیت محمد نصیر مروت او محترم رور نواب علی مشکور مروت شاعر د ډیر ګران محترم رور خالد الله اسک خیل ریکارډینګ مشکور سټوډیو لکی مروت سیڑ پگڑی زور دے من لائے دا دنیا قائدہ لریخ کولا قائدہ پتا نازیگو لریخ کولا قائدہ پتا نازیگو ټولی دنیا کې یہ وطا زیڑ پگڑے زوری منا لائے ٹولی دنیا کی یہ وطا لائے زیڑ پگڑے زوری منا لائے زیڑ پگڑے زوری منا لائے ظالمانو طالبانو دل ربا قائدہ لریخ کولا قائدہ پتا نازیگو لریخ کولا قائدہ پتا نازیگو زیڑ پگڑی زور دی من لائے دا دنیا قائدہ لریخ کولا قائدہ پتا نازیگو لریخ کولا قائدہ پتا نازیگو مقاید زڑگی سر زمو قاید زمونگ رہبر ہے تم قاید زڑگی سر زمو قائد زمونگ رہبر زمو قائد زمونگ رہبر مونگ دیو واڑا مجنونان تمو لیلا قائدہ لریخ کولا قائدہ پتا نازیگو لریخ کولا قائدہ پتا نازیگو